زمونږ هدف سوله ده. مونږ غواړو چې لکه د نورو هیوادونو په شان مونږ هم آرامه او سوکاله هیواد ولرو. مونږ کمانډویان چې یو د ښه تجهیزاتو څخه برخمن یو، لکه د دوربین څخه، د مجهز سلا څخه. مونږ له نړیوالې ټولنې څخه ډېره مننه کوو. زمونږ یوازینی هدف افغانستان کې سوله راوستل دي، افغانستان کې امنیت، او د افغانستان غیور او غیرتمن خلکو ته سوله راوستل دي. مونږ د افغانستان د خلکو نمایندګان یاستو، او خاص افغانستان خلکو ته ډاډ ورکوم چې مونږ د کمانډو سرتیری د افغانستان هر امنیتی یو سرتیری چې یو قطره خونې په ځان کې وي، یو قطره وینه هم په ځان کې لري، انشاءالله د افغانستان د خاورې نه دفاع کوي. کمانډو ها به تجهیزات پیشرفته داره، از امکانات دسته‌ای که داره کمانډو بسیار مورال قوی داریم، هیچ موقع شکست نمیپذیریم.